بده یو بل تغلوی دا کوی چور دا دا نو دا غی دا وجه مونږ ټول یو ځای شوی یو عمران خان مخکم زمونږ جانو بیا هم زمونږ جان دی او ان شاء الله همیشه به زمونږ جان وی دی صرف دغه دی د زرداری کیس ختم شو د نواز شریف کیس ختم شو د مریم کیس ختم شو د دې کیس ختم شو د دې کیس دغه خبرې دي وعلیکم السلام محمد امین ان 31 سره تعلق لرو او دا نن چې کومه جلسه ده د ان 31 د زمینی الیکشن په باره کې ده او اسپیشلی هغه خلکو د پاره چې کوم مونږ ته یو ځای شوی دي او ان شاء الله غیلا به مونږ دسه جواب ورکو چې څنګه په 2013 کې مور کړي وا مونږ اوس مونږ کې شعور رالل مونږ هغه خلک نیو چې کوم هغه سوچ پوره جی 13 کسان مونږ ته یو ځای شو په زمینی کې خو به مونږ له وټ ورکو هغه خلکو لا خو دی به په جنرال الیکشن په کومه خبره مونږ سره کوي بیا به دی یو بل تغل وای ډاکو وای چور دا دا نو دا غي دا وجه مونږ ټول یو ځای شوی یو الحمدلله چې خلکو کې وګوره دا ټول د 31 خلک دي دا پی کې 76 پی کې 78 دا مونږ خلک راغلی وو او دی له باغې برتناک چې کست ورکو ان شاء الله چې دی به کلم دی یو ځای کېدو نوم هم نه لی د دې نام او نشان هم بالکل د دې 31 نه غیبو او ان شاء الله مونږ ډېر خپه غیرت په پښتو او په څنګه چې تاسو وایي مونږ د 31 کې د الیکشن کې مونږ د عمران خان سره ولاړ یو عمران خان مخکم زمونږ جانو بیا هم زمونږ جان دی او ان شاء الله همیشه به زمونږ جان وي دي مهرباني څنګه چې تاسو وویل چې 2013 کې څنګه شکست مونږ ورکړیو کنه 2013 کې دا سیټ تاسو پرې خو د پاغي باندې خلک خفه شو خلکو دوباره غلام بلور ته ووټ ورکړو نو اوس هم خلک دا سوال کوي چې مونږ چیرې عمران خان ته ووټ ورکړو نو دا حلقه به دا پریدي چې دا پریدي نو مونږ خپل وخت خپل پیسې او خپل ټایم ولې ځای کوي عمران خان لولي ووټ ورکړو جی دا هغه خلکو نه زه دا صرف تپوس کوم چې تاسو ووټ ورکوي چاله نیشنل نه تپوس کوم چې ته ووټ چاله ورکې مسلم لیگ نه تپوس ورکوم چې ته ووټ چاله ورکې پی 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 نه تپوس کوم چې ته ووټ چاله ورکې او فزرمان ووټرانو نه تپوس کوم چې تاسو ووټ ورکوي چاله دا ووټ زمونږ چاله سي زمونږ دا ووټ چاله سي مونږ ته خو پته ولګي کنه کم سے کم چې عمران خان لا مونږ ووټ ورکو مونږ ته پته لګي چې دا مونږ عمران خان لا ووټ ورکو دې ټایم کې زمونږ چې ووټ ته زمونږ دا ووټ پته نه لګي چې چاله ورکو ان 31 کې چې کوم اتحاد جوړ شوی ری د دې اتحاد هر یو ووټر نه مونږ تپوس کوو چې زمونږ ووټ چاله سي مونږ مطمئن کوي ستاسو منشور سره ستاسو منشور د جی یو آی دی ستاسو منشور د این ای دی ستاسو منشور چې د پی پی دی ستاسو منشور د عوامي نېشنل پارټي دی نو مونږ به پوه شو د دې خو سمنشور نشته دی سمنشور نشته دی د خلکو دا صرف ولاړ دي سیټ بچاولو کیسونه ختمولو پوه شو چې دې مونږ خپل کیسونه ختم کړي تاسو ترمیم وګورئ نیب ترمیم وګورئ تاسو دې کې چې څومره درې کیسز ختمیږي روز تر روزه په اسمبلی کې یو باس دی نن دا کیس ختم شو نن دا کیس ختم شو نن دا کیس ختم شو نور هیڅ خبرې نشته عوام دې نه هېر دی 15 میاشتې وشو دې حکومت کوي په دې کې ما ته تاسو وایي چې یو داسې قرارداد چې هغه عوام دوست مقرر شوي زمونږ دپاره وي صرف دغه دی د زرداری کیس ختم شو د نواز شریف کیس ختم شو د مریم کیس ختم شو د دې کیس ختم شو د دې کیس دغه خبرې دي جی مونږ ته زمونږ منشور معلوم دی دغه دی زمونږ منشور په سټیج ناست دی او دا زمونږ هوټ د دې وو او ای به ان شاء الله ګرانو کتونکو دې مشر خبرې تاسو واورید دا وایي چې عمران خان ته مونږ ووټ ورکو نو هغه مونږ ته پته ده چې عمران خان لزی نور دلته چې کم پارټیانو اتحاد شوی دی هغه کې مونږ ته دا پته نه لګي چې زمونږ ووټ کم خوځي.